بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الله دې وکړي چې روغ جوړ به وي. راځو انجینر صاحبانو اډوکیټ سافټویر ته، او په اډوکیټ سافټویر کې په تیر ویډیو کې موږ په ځینو کمنډو باندې اریز او کاپي باندې خبرې کړې وې. نو دا هغه مثال مې هم درکړی و، مطلب د هغه چې څنګه دا هغه جوړیږي. نو بل راځو موږ سره دلته بل آپشن د میرور. میرور څه شی ده؟ میرور مطلب دا میرور اخیستل شوی له هنداره. میرور خپله هنداره ته انګلیش کې ویل کېږي چې ته یو هندارې ته ودرېږې او هنداره کې بیرته ستا تصویر ښکاري خو په میرور شکل کې. نو کولی شي دلته هم دا کمانډ د شارټکټ یې ایم آی ده، کولی شي ایم آی پریس کې انټر کې. دا انټر کې زه ورته وایم چې ماته دغه میرور کا، دا میرور کا چې سره میرور کا. یو لاین به زه ورته ډرا کړم. لومړی زه راځم دلته یو لاین ډرا کوم. دا دومره لاین مې دلته ډرا کړم. فرض آرتو ورته آن کوم، آرتو مې آن کړه. دومره زه ورته یو متر یو نیم متر زه فوټ پات درته ورکوم، مطلب لیډینګ ورکوم. دا وروسته بیا خیر وایو دا یو نیم متر ورکړه او بیا زه کنسل کوم او دا څخه بیا کاپي اخلم. د کاپي چې تاسو سی پی یا کاپي دا مې کاپي واخیستله. ګوره تاسو بیا وروسته تاسو په دې کمانډو په عملي هغه باندې پوهیږئ. زه ورته وایم چې دغه ما سره میرور کا، یعنی دو خوا هم داسې یو ځای ده چې دو خوا هم ځینې ورختلي، دو خوا هم ځینې ورختلي. ما ته په هغه کې ښکاري فرنټ کې. نو ته به داسې وکړې، دا به څه کې، دا به ټول سلیکټ کې. داسې ټول سلیکټ کې بیا راسه ایم آی بټن یا هم دا میرور ووهه. ایم آی شارټکټ ده. بیا درته وایي کوم ځای کې میرور کوې. زه ورته وایم دغه من نقطې نه ماته میرور کا. دا چې ورته کلیک کې تاسو وګورئ دا ډایرکټ به څه شي، دلته به میرور شي. اوس تاته وایي دغه اولینی آبجکټ دا ایریز کوې که نه. که ورته ووایي چې و دا ایریز کومه، نو ایریز ووهه. ایریز ووهه، یس که یس بټن ووهه. ډایرکټ به دو خواته چې کوم آبجکټ و هغه به چې ستا سره به ایریز شي یا هم پاک به شي. بل که زه چېرته دا رسم دا ټول انتخاب کړم او زه ورته وایم چې ما سره میرور کا، ایم آی یا میرور، او د سنټر نه ماته میرور کا. ارتو در سره آن کوئ او که ارتو آن نه وي بیا لږ زری سړی ګډوډي، مطلب چې په داسې په کوم ډول هغه کوي. اوس که ته غواړې لږ زری به کږ وږ در څخه راغلی وي بیا به ته اف ایټ ووهې، مطلب تا سره ارتو آن سي. ته ماته میرور کا. اوس څه کوئ، دا بل آبجکټ هم ته څه غواړې پاتې کوې. زه ورته وایم نو، مطلب نو ورته کلیک کوم. دا تاته وایي دا بل آبجکټ پاکوې. زه ورته وایم نه پاکو. اوس تاسو وګورئ تاسو ته یو څه یو هغه جوړه سوه، مطلب یو زینه جوړه سوه. اوس دا ګوره زیاتره انجینرسبان چې به د کمانډ په دنده نه پوهېږي بیا راځي دا خوابېله جوړوي یا خوابېله جوړوي. دا ګوره ډېر هغه وخت مطلب تاسو مصرفېږي، ټایم پې ډېر مصرفېږي. نو تاسو به د میرور څخه ګټه اخلئ. دا کولی شئ چې هر څه میرور کوي، هر څه چې څه رقم شی غواړئ هغه تاسو کولی شئ میرور کوي. اوس زه ورته وایم چې دلته ما سره دایره ده او ورته وایم چې دغه میرور کا نظر دغه نقطې ته. دلته به راسې میرور به راواخلې. میرور بیا به چې میرور در واخلې آبجکټ سلیکټ کړه، آبجکټ دې سلیکټ کړه، بیا به انټر کې. انټر دې چې په له کومې نقطې ته غواړې دا میرور کې. زه ورته وایم دغه نقطې ته غواړم دا میرور کوم. ډایرکټ به دلته در سره میرور شي. دا چې شو اوس ورته وایم نو، دا بل هم راته پاکه به دواړه راته راوله. اوس چې شو دغې نقطې ته نظر دا فاصله یو شی ده، مطلب دغه داسې ده لکه دلته چې هنداره ورته وي د کتل یو خواته چې کله تصویر یې راغلی ده. نو کولی شي تاسو میرور مختلفه ځایو کې یوز کړئ یا هم څه کوئ استفاده کوي. نو میرور ډېر اسانه کمانډ دی، ډېر هغه ده، مطلب مهمه کمانډ هم ده. اوس که غواړئ چې مطلب دا چې دغه ټول بلې خواته هغه کې میرور کې دا ټول انتخاب کړه. میرور انتخاب کړه ورته چې زه دغه نقطې ته زه غواړم دا میرور کوم. دا انتخاب کړه، دا به هغې نقطې ته میرور شي. انټر کړه. دا به چې شي الټا به درته راشي یا به سرچپه در سره راشي. میرور شوه خو الټا شوه یا سرچپه شوه. نو کولی شي تاسو مختلفو ځایو کې دا یوز کړئ. کله چې پروژې ته لاړو بیا هلته ټول عملي د هر کمانډ عملي دنده وي چې دا کمانډ دلته یوز شو، دا کمانډ دلته یوز شو. انشاءالله ډېر ایزي، ډېر اسانه ده. بل کمانډ موږ سره دا آفسیټ. آفسیټ موږ په تېرو آپشنو کې ریټنګل کې موږ ډېر کار پرې کړی و، خو راځم شارټکټ چې ده او ده. زه ورته وایم چې دغه لاین ته ماته دلته موازي لاین رسم کا په 13 سانتي کې. بیا به تاسو دا څه کوئ، را به سئ آفسیټ ته. آفسیټ ته چې کله کلیک کړئ زه ورته وایم چې ماته یو لاین رسم کا په 13 سانتي کې. 13 به ورته کلیک کړئ، 13 انټر کړئ. اوس هم چې 13 انټر کړئ زه ورته وایم چې دغه خط سره ما سره موازي خط رسم کا په 13 سانتي کې. دا یو بیا انتخاب کړه، دا دوه نور ځل کلیک به کوه، دا درې همداسې څلور. زه ورته وایم چې دغه هغه سره ما سره په 13 سانتي کې دغه دایرې آفسیټ واخله. تا سره دا یو بیا 13 سانتي کې دا دوه همداسې کته پورته چې کول له هر هغه نه تا سره آفسیټ اخلي. زه ورته وایم چې دغه ریکټنګل نه آفسیټ واخله. دا ګوره دا ریکټنګل بیرون یې راته اخلي خو دننه نه راته اخلي ځکه دننه اندازه کوچنۍ ده، په دې خاطر یې نه اخلي. زه ورته وایم چې هغه کوم دا ټول کینسل کوم او دلته راځم یو ریکټنګل راخلم. ریکټنګل مې راواخیسته، یو مې ریکټنګل دلته راواخیسته، یو مې ارګ راواخیسته،
داسې مې ارګ راواخیسته، ارګ مې ډرا کړه، F8 آن کوم، مطلب هغه څه ورته وایي آرتو. بیا راځم دلته یو پلي لاین مې څه کړه ډرا کړه، بیا راځم SPL وهمه، یا هم دلته راځم SP لاین راخلم، SP لاین مې راواخیسته او دلته غواړم چې یو SP لاین څه کړم ډرا کړم. دلته راځم چې کوم یو SP لاین ډرا کوم. اوس دلته څنګه هغه شو SPL زما سکیپ بټن ووهله، نو SPL مې ډرا کړه. زه غواړم چې یو پل لاین دلته ډرا کړم، دلته ورته وایم چې ما دومره یو پل لاین په کار ده، بیا چې کوم انټر کوم. اوس زه ورته وایم د څخه افسیټ دی، هر یو څخه موازي په دومره هغه کې په کار ده، خط په کار ده. تاسو به افسیټ راواخلئ، افسیټ مو چې راواخیسته څومره دی په کار ده. زه ورته وایم هر یو کې ما 10 سانتي یا 10 نه 15 سانتي، هر څو چې تاسو ورته ولیکئ پروا نه کوي، دا به انټر کوئ. کله چې دا انټر کړئ له هغه څخه وروسته به تاسو هغه ورکئ، مطلب له ده څخه ما ته څه وکړه 15 سانتي وخواته، له ده څخه وخواته 15 همداسې 15 داسې 15 داسې. تاسو کولی شئ ده څخه هم ورته 15 دننه او 15 د باندې. اوس که ورته وایم دننه 15 راکړه، ما ته به دننه دومره راکړي، خو زه چې دلته ورته وایم 15 نور به ما ته 15 نه ښکاري، ځکه دلته اندازه کوچنۍ ده. کولی شئ له قوس څخه افسیټ واخلئ، موازي خطونه څه کړئ ورسره واخیستئ، دا ګوره ټول به موازي ورسره. نو د افسیټ کمانډ دنده دا ده. کله چې تاسو افسیټ کلیک کړئ، افسیټ کې بیا هغه د اریز د لیار ده، دا بیا لیار ده انشاءالله دومره سخت نه دی، آسان. مطلب دا چې تاسو هغه راواخلئ، دا مطلب د افسیټ راواخلئ، تاسو وایي اریز یې کړه، مطلب دلته غواړئ یو څه اریز کړئ، راسه اریز کلیک کړه، هغه بیا څه کوي هماغه اپشن تاسو سره هغه اریز کېږي. تاسو ته وایي اریز سورس آبجیکټ افټر افسیټ، یعنې هغه تاسو سره د هغه چې کوم کمانډ نه ته افسیټ اخلي، هغه د هغه سورس یا منبع هغه چې ته کله افسیټ واخلي هغه د ما سره ډیلیټ شي. زه ورته وایم هو، دا به یس تاسو کلیک کړئ، تاسو چې یس کلیک اوس له یو هغه نه چې تاسو افسیټ اخلئ هغه اصلي منبع به تاسو سره پاکېږي. نو انشاءالله ډېر ایزي ده، داسې هغه کمانډ نه ده چې اوس موږ پرې خپل وخت هغه کو ضایع کو. نو راځم دلته زه چې افسیټ راواخلم، افسیټ کې ورته ویلې چې 100 مې ورته انتخاب، دلته مې ورته لیکم 40 ما سره افسیټ واخله. کله مې چې افسیټ انتخاب کړه دلته موږ سره راځي اگزیټ، که اگزیټ غواړئ ای پریس کړه، ای مطلب دا چې اگزیټ کړه. ما ته دا کمانډ نه بیخي وځه، بیرته به یا اسکیپ بټن ووهئ یا اگزیټ کړه، دواړه یو کمانډ دنده ده. بیا زه ورته راځم افسیټ کړه، افسیټ کې او ما څه 40 ورته هغه 40 مې انټر کړه. بیا دلته څه انډو، مطلب زه دغه نه ما څه وکړه افسیټ وخت، زه ورته نه 40 مې نه غوښته، 13 مې غوښته. بیرته راسه چې وکړه یو کلیک کړه یا یو بټن ډایرکټ به چی سي، هغه به تا سره مطلب له هغه څخه ووځي. اوس کولی شئ دا انتخاب کړئ، دلته اندازه ورکړئ 13 انټر کړه، ډایرکټ به چې په د 13 څخه باندې به تا ته څه وکړي افسیټ به واخلي. نو دا د ده کمانډ دنده وه. بل چې تاسو افسیټ ته راسئ، افسیټ کې بل کمانډ د موږ سره چې زه دا راواخلم اوس ورکوم 50 ما سره افسیټ واخله، 50 مې کړه انټر مې کړه ورته. بل چې زه راسم د آبجیکټ سلیکټ کړم، دلته موږ سره آپشن د مولټیپل په نامه وایي. که چېرته ته غواړې د دغه آپشن مولټیپل زیاته افسیټونه په اندازه شلو کې غواړې، 13 کې غواړې، لکه ما چې یو ورځ درته ځینې جوړ کړي او مهجت پلان مې درته جوړ کړي، هغه کې ما مولټیپل واخیسته. نو تاسو بیا راسئ مولټیپل واخلئ، دا مولټیپل واخیسته. اوس څه وکړئ، د یو خواته ودرېږئ او کلیک کوئ، خالي کلیک کوئ او دا نور به خپله افسیټونه در سره په 13 کې اما څومره اندازه چې تاسو ښودلي هغه به افسیټ درته ښیي. اوس 1515 ټوله به مجموعي هم درته ښیي او هغه به هم درته ښیي چې هغه منځ تر منځ چې څومره فاصله ورکړې هماغومره چې به سي فاصله به اخیستې. که انډو غواړې انډو کړه، اګزیټ غواړې اګزیټ کړه. نو دا د آپشنونو دندې سخته نه دي، انشاءالله ډېر ایزي دي. تاسو باید کار وکړئ چې اټوکیټ کې زیات کارول کېږي. یعنې زه کمانډونه تاسو ته وښیم، یعنې 50-60% د افسیټو میرور او کاپي دغه کمانډونه یعنې له حده زیات څه کېږي کارول کېږي. نو ډېر مهمه ده، تاسو باید دا کمانډونه ډېر په غور سره څه کوئ زده کوئ. نو دا اوس موږ د نن ورځې درس که چېرته ویډیو مو خوښ شوي ویډیو در سره لایک کړئ او څه ملګري یا انجرسبان در سره کولی شئ هغو سره شیر کړئ چې تر څو نور ملګري هم ترې مستفید شي. او که چېرته کوم انجینر صاحبانو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو نورو ویډیوګانو څخه برخمن شئ. نو په رب ذوالجلال سپارم، ښه وخت کې چارې.